یو حدیث ارتوایم امام طحاوی یو کتاب دی په دور حدیث کې پڑھاوگی نوم یې دی شرح معانی الاثار زبردست حدیث تاسو وګورئ صحابه کرامو ته اغا په حسن معاشرت کې په ښه معاشره کې د هغوی څومره کردارو هغوی به څومره خیال ساته او په کوم حالت کې یو او ما ته په کوم حالت کې یو د چا خیال هم څومره ساتلی امام طحاوی صاحب حدیث روایت کړی هغه مبارک فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په مسجد کې وو صحابه کرام مبارکان تشریف فرماو په گیټ باندې یو غریب فقیر صحابی راغی غریب صحابی فقیر صحابی په گیټ باندې را داخل شو ویشي نږدې کله راغی کنه هغه د خپل لباس شکم په بدن باندې دوه کپڑے وي د احرام پشانتا هغه زمانہ کې به د احرام پشانتا دوه کپڑے وي ټول شلیدلې په بدن شلیدلې او سوری او کټ نبی علیہ السلام مبارک باندې سلام واچو حضور مبارک دغه صحابي د پاره په دغه مجلس کې د صدقې اعلان وکړ ګوري نبی علیہ السلام مبارک هم دغه خلکو باندې فکر دی نن سبا چې موت په تکلیف کیو ریختیا خبره برا سره ملګری کوي اومدام نیتی کنه چې نور دیم خدای ورډوب کا خو خدای پاک تا ورډوبې د یاد لر په دې خبره باندې حضور مبارک اعلان ولوک صحابه کرام فرمایي وی چې یو کس په دغه صدقه کې دغه صحابي لا خسته جامې ورکړي ځکه چې هغه یا کپړو ته وکا ته کپړې ډېرې زیاتې ضعیف وي وی چې کله چې هغه کپړې بدل کړي وای چولې ډېر خسته پخکارا کېده ورځ دو بعد درې بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک په عمره مسجد کې عمره صحابه په وړاندې باندې صحابه فرمایي دغه صحابي په هغه دو کپړو کې ډېر خسته ښکارا کېده او راغی خسته کپړې اچولې وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیا د چا د پاره د صدقې اعلان وکړ چې د سره څوکړې د سره لګ مدد وکړي صحابه فرمایي چې عمدغه صحابي چې پتیره جمعه باندې شکېدلې کپړې وي او دا کپړې دته په صدقه کې ملاو وي وی چې همدغه کپړې راوخیستې او دغه صحابي هغې بل صحابي دپاره په صدقه کې واچول ته اندازه کوه ما ورته داسې کولی شو بیا حدیث الفاظ څه دي نبی علیہ السلام مبارک خو بکس کس تکاتا حدیث الفاظ دادی فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام مبارک دغه صحابی ته غصه شو او څه ورته وی اوچت کړه د خپل کپڑے د صدقې نه تما چوا ته په صدقه کې یو شی ما چوا ته دا کپڑا بیرته اوچت کړه خپل باندې واچو نبی علیہ السلام ورته فرمایي یعنی دې مستحقو چې دله چا څه ورکړي وای خو دومره حسن معاشرت په صحابه کرامو کې او جذبه چې په دې حالت کې دغه صحابي د خپل خلی باسره وغښتو بل صحابي له ورک حضور مبارک ورته فرمایي اوچت کړه بیرته کپڑا اوچت کا وای خښته واپس واچو واپس نبی علیہ السلام بیرته هغه صحابي هغه کپڑا په خپل باندې واچو نبی علیہ السلام ورته فرمایي ته به دغه صدقه کې څنګه ما چې اعلان چاته کړی دی هغه پوهیږي خو دغه صحابي جذبه تاسو وګورئ څومره جذبه وه داسې افراد غربت ډیرو فقر ډیرو په هغه زمانه کې خو معاشره ښایسته وه په معاشره کې انسانانو کامل انسانانو په معاشره کې افرادو کامل افرادو